کم ٹرین چی ادھر ولی اگر دے روان کی او کم ٹرین چی روان ولی اگر دے ودرے ددنم دے مشتاق ٹیٹی او دمین نہ تا وئی مشتاق یو دین پس چکم کردار مونگتا سر متعارف کو اگر دے جانی جنکشن پولیس والا دے او اگر او دا سی پولیس والا دے کزتا ستوئے ماں د تیرو دیر شو کالو راسی د د تبادله چرته هم نه ده شوې د هغې وجه دا نه ده چې دا یو ډېر تکړه او ډېر ایمانداره پولیس افسر دی د هغې وجه دا ده چې د یو تاړه هم اغستو ته تیار نه ده ځکه نو دی صرف او صرف په ریلوے سټیشن باندې پرېښی دی سامان رکھ دے بیگیج از مائی بیگیج از لاسٹ دا پوسٹمن دی چاته تا دا پوسٹمن خدای دی بی خو باندې دا چشمه دی لرکا جمعه خان منوم دی د جمعه پر دی پیدا شوې څه چل لے سما بیگیج از سما سامان رکھ شوې هو از دا ریسپانسیبل نستا بیج سره زما سره کار دی ورشه سکول کی پتا وکړه مړه ستا بیج رکھ دی هو مستر پولیس مان بیگ سامان بیگ سما صندوقونه سما بیج دا ته سوای تا سامان رکھتے آغم پر جانی جنکشن کی آو دا جمعہ خان پر موجود جائے کی دا نشکے دے دا دروغ دی دا ستاس دا کلیان اکھار دے غلے کی را جمعہ کلیان غلے نہیں دی تو اس دا پوش ہم چستا سامان جانی سندر جنرہ کوکی ولی رہے دا جانی دے او دے جانی نا دل تا ٹول یری گی دا غی وجہ دادا چی دے دا یونیم سل کلیانو دا یونین صدر دے او دا دا دل تا دیر دہشت دے زکا خدا دے ٹرین سٹیشن نم جانی جنکشن دے وایا وایا سلو دیرا تا آوازو کو جانی صاحب زما ډیر یاد شوې جی ما وی چې وای ګورم دیدنې وکم او یو کپ چای پیوس کوم ها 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 او رو وړ رو وړ ما په سال نه داس کړی او لا ګول ګد په کاته کې و دود پتی او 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 زما په کاته کې و دود پتی تا سما را زما په کاته کې دود پتی کینسل کا کینسل کا ها ته ما ته دا وایا ها جی د دې سړی سامان چرته دی او یو یو ار ریسپانسیبل هم د زما سامان پټ کړی دی و ته سره سامان چرته دی جی ستا سامان چرته دی خدای دې خیر کا یو د ټیم بکسه دی راغستې دا پاره کې کپڑے نشته بالکل کړ کړ پکې کیږي دوه خښتې پکې چوری دي اغه دې مخامخ پروت دی ور شاغه دې مات ګډ پروت دی شابه ثانک یو ثانک یو ثانک یو ویری مچ مستر هوز کولی کولی او یا مستر کولی ثانک یو زه دې خرګه کوم راګریزی مار راته زه په سټیشن باندې کولی وای چې تاسو افسر به دفتر کې یو خدای دې خرګه پد چرته بیند کې پدې چې مزل نه پوي ګم جی ا وو سوایا زه تا ته دا ویم چې دا سنگت دلته د کولیانو دلته صدر جوړ شوی چې د خلکو سامان غیبی کی ما نه دې غیب کړي ما غته ویلې خو په پیسو مې ورسره خبره جوړه نه شوه څه شی زم په پیسو مې ورسره خبره جوړه نه شوه ما ول سامان ته لړکو دې دل تر راو چې زما سامان سامان ته رپورټ کو ما ورته ول غر شاغه دې په دې کې خبره مکو جی سر او اشپیلیا غلې شا خدای خو دې اشپیلې مات کا چې موږ نه خلاص شو مطلب می دادې چې زد دې جانی جیکشن ټولو نه غټ افسر ایم آی ایم مشتاق خان ٹی ٹی بالکل ٹی ٹی صاحب زګه خدا ټول گاڑی لیټ زی راځي عوامي دې خو رواني تیز ګام دې خو رواني ګور جانی دلته ګور نظام صحیح ساتي ګور دا یو ریلوے سټیشن دې څه غپ نه دی ګور منګه نظام صحیح ساتو خو تل انده خپل جنډي صحیح ساته چې کم ټرین زی هغه ته سره جنډاونی شي
چې کوم ټرین ودریږي هغه ته شنه جنډه ونیسي خدای دې غر کا پراتلو په تم نه پوهېږي مړه زه یار مازغه مخراب وای یار اے مې مستر راغل د شپیلیا څومره زور چې په دې جنډو ورکا کړ دمره په خپل د په دماغ ورکا اوه دا ته نه دی په ماحول په پورا په دې دغه کې صحیح ساتي دا جنگ جانی جنکشن چې کوم دی دا پورا په پاکستان کې نوم پکار دی دی چې د دې کلیانم ټکی د دې ټی ټیم ټکی او د دې افسرم ټکی بس نو ټول ټک دی هو کدا دوه ټک شو څوک هغه کې ټک شه وره بیا وکړه صحیح خبر دا دواړه بالکل ټک نه دی او په خپل کاته کې دوه کا بچای وو دوت پتی دا پولیس واره خو یو خدای ته باندې امين دې کله نه استلې د پولیسو نه دغه سار غریب لا چی لیوانه دی خو چې د کوم افسر وردی ورته ملا وشي او واچو روزي ته اړینه بار تا سوي نه نه مای سم نو استاسي پد نو کولو دا دومره دلیر دی چې شاباش نو جانی دی خبره اندازا و لگاو کم سړی چې د چټي پورا شوه دی جمعه خان نو هغه بس کار وکي هغه چټي مان دی ټول عمر اے جمعه ته کم دا صبر غرض د خدای دی به خو نه باسا ته پوسو کو ته جانی ها आवाज برګ ورز دا بالکل خدا کنا او هغه چټي سره تعلق خورنش تا کنا نو ست دې الله په کارونه د بجلی په تارونو کې به ګوت نه وای ته با ټیټی صاحب بل غاړه 100 خره روان ده چس او بخ له دې دې نه متا ته صح کاری یعنی راشه وبره جنکو ته شپېلی وای مکاو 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 اوس بر پي سینډل رو باسي مونږ په تاسو سره وتا چي نه نه رل غاړه را روان دي هغه ته بیا مچ افسر نه گنی زه افسر نه ما پورا کنټرول دې جانی جنکشن دما په دغه کې دا پر ډنډې لاندې دې رښتیا صاحب صاحب ورځ حاضری شوی وا هغه غټ صاحب راغوختي وي څه درته ویل زما نه نه دته ویما هلو راته ویما غاړه راغه غاړه راغه زما چې سنبال ته خا زما چې سنبال راغه غاړه راغه شابه یې وکړه پیدل په مزه وکنه که شموله لا تو په مات کړ کم خواته لې یار کم خواته لې تلې نو ما سوکرا غلیو راغلیو او جی خاب ټرین راغو ګینه دې خو ما خړلې سامان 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 پاتې شو دا دا غی نه دی را ها خو لاړا نو ولې زرا زما خا ترازم دا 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 تا وګور یار دا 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 وسو پردې جنې پسې الکه څوک بده اوډ بای یار جنې کو پسې بنې تلې غ سامان والا پسې بتلې دا وګور دا دغه کار کوي دا سيزي او پردې سامان دې ته پرې خېده او کدا اوس غیم شینو بیا و جواب څوک ور کوي دا استاد مو دې کار زما زما اے ټول عمر دې زړه اخبارونه خرڅ کړی دې چل لاله کا څه شورن دور کړې دې ها بابا سر جی دې خوراشه دې خوراشه اے اوکے تو بار راوزا بار راوزا مالا دغلو پشان ناتے بار راوزا تاپ جیب کی سیدی مزا خبر کا واخا مزا جمعہ خان جمعہ خان جیب کی سیدی سوار لے سر سو کس خبر کی جیب کی سیدی خا ولی سر دے پر سر کی نو ما اے تلاشی علی ہاں لا سنو خیال اول صفائی دی اس میں صابن سر بھی انجلی جی استاسو ہوندے پچھی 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 واشی ہو بیا ہو جی دا سدی اے غزل نے مز جمعہ خان ما شابت جی پھایا ہاں یا چھ شے دے دا موبائل دے ہاں موبائل دے ہاں جے کہ چا بول جمعہ خان کے دا ٹول عمر دے بٹن والے موبائل استعمال کرے دے من سکے ہاں پکا وپری دلا دا تے پارام دے پیو ما کین دغه شریفانان خلک راځي او داغي تلاشه ډېر په مشکوک انداز سره لیدل بار یو دا چرته تلې اسه ما وی ټټي صاحب دا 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 چکه ما دا زرانه وا دا دا دلته یې کړه دا ورکه شوی دا چرته نه ورکه شوی نه دا تپوس کوم چې دا دلته یې کړه چرته بل چرته راځي یاره ما خو اول ځل ولې د اول ته دا اسه تپوسونه والی کې خیر خدای کنه نه نه اسه خو تانه دی وره خدای والی رساله په دې کې اوس ګوره تصویرانه ها او کنه
یو تصویر ملی دل امی در زرن نو زیاره ده چه تصویر ده؟ دیه که بسه تصویرانی دوله زن نه ده دن اخبار وانه لی تراش که نکن که نه تم چه؟ زما خبری تا وقت شی آجی ستا خوب تصویر در زرن نو زی زما غده کب پیسی آبا دل ازدار کوا مالا ما پس یو لی که بس نه آسی تا پوس می کولو تا زرانه پا مخی ملی دلی ولتا آوا نو دا زیرا زیو کنام دل تو شی کنی چه تا بل خار نرازی ما دا ترور رور دا نه نه سی تا پوز دارا کم تیتی ساره ایر سر تا معلومی کنا نمو گورا دل تا خپل کار تر توجو ورکوا دا بیگ دا چه را خسته دا با اس بیا چرتا منگ با دی الزام و لگی گی چه سامان غیب دی دایا پاکا دیغ سره و سشو یار دا گورا دا سامان روچت کی او دا پته نیست چه دا چای روچت کلی بس روچتی کی دا گورم نن سبات دیر و دو دی یارا جی دا سامان تاسو بخپل اندرگی که دی خدای خبر چې اچھا ده درال بیا بیا ول ور کوي کته دی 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 کی سین بیا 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 څنګه مواري قانون والے را مخ کې شه قانون والے نو چې تیاری کې مم بس کو دته راشه کې په دی لا اسی دی ور دی چولی وا ګورا جانی ګورا دا کار ټیک نه ده اسی دا بیگ ما ته داسې مشکوک شانتا کار یار یار مشکوک دی او که مشکوک دی کار سری من قانون ته پاواله کو چې بغیر سی شابا قانونا اوچت کا قانون ګورا قانون چې کوم دی خپل دایره نه بار نوزی دا خو ما ستا دایری ته درجمه کو کنه زمونږ دایری ته خو نه راغلی دا ما ستا دایری ته کو یا خدایا پاکا دا ټیټی دی کنه دا ما ستا دایری اخواکا ټیټی د سټیشن مشر کې څنګه جانی دا ستا زمواري دا زما زمواري د بیګونو نه دا بیګونو در او چت کړی دي چانه رو چت کړی انکوایری به تکه یار انکوایری بس کو ما را چت کړو ما دا دې پولیس ته پاواله کو اوس کې پیار سکه رورا اخبار والا تخوار وار وخت دلته ناشته مړه اے دا چې کم ده کنه د دې خیال ساته کسر ولا ہے جو غلو ولار اسی نه پیسې پکې وتی ته کور ته اوسه دا پولیس والا خو مغلیوی کې ده دل پیسې نه نس نه چې اخبارونو سره لوتي خدای پاک تاسو په دې بیگ باندې شکو یار دا پر دې امانت ته منګ سټیشن خلک یو دا اخواکا نو جانی ته مخه مخه پکې بمکه مبا کیا سبا دل دستا تو کارون دے رستا سو کار دے استاسو روزگار دے رولا تانی دے او سال تو کمرہ کی کی دا دا را وڑے چا دے ما را وڑے ما را وڑے سور لینا دے منز کی صدی یار کولا اولے نشو غیر قانونی کار دے او دم غیر قانونی دے چی دا جانی را اوچت کو جانی دا بیگ اخواکا کو دیز ما طرف دے بیگ را وڑے انو خبا نہیں گو رکھا آو ولی ماما دا بیگ ستا خونه یا لکا یار ورا دا ٹرین بس وقت شل میں انٹرلیٹ شو کارون ہم دی خیر دے ماما صبر وکا زیبا ٹرین دے صدا سے سائیکل نہ دے چ سٹارٹ دی کا پیڈل دی و اولاد نو زمن تا دی تا کنا دیر وقت واغس کنا نزان ل سپیشل گاڑے بدی بیا کڑے وے کر تاسو پیسے نہیں جاگے سیدھا پیسے مخس دے دی خوستا مرضی مان دی خو ٹرین نہ چلے گی ماما کے نہ خدے تو گورا کے کاکا کی نہ پر ریل گاڑی کی اد کور دد پے نہ نہیں چلی ریل گاڑے بد پے نہ سر وانچ کی نہ گاڑی کی سپین کا پانا مرو کچھ تے پتہ نہیں سچ ہے دا بس دی تعلق ساتھ پات ادا کا پن کی دو وار دے سما طرف دے جانی خبر ابھی کو نہ رہا بس سڑے بمری نے سوالی مر بر حق نہ دا بیگ اور سوادا چ د چا دے ویر سوا دا بیگ کما اور سور دا بیگ ما چرتا جیل تو رس زی زی ماری نہ لما نو اگر سڑے سوک تے چانے چ دے دا سامان نو چ ہر سے پیدا کو ما ہر سے جانی پیدا کئی تب سکے تا دا وردی سے لا چوری دا نظر ساتما نظر سره ته ساتي بھائی منګه ما شمار یو خلوک فیډل نی ولی هاي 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 کدا د چټه پورز نه وشوي جمعې پورز نه وشوي د بکار کولی اش پهله استاد د استا کار دی دا نه زما ده نه دی جانی دی ته د چی شي پولیس یا ز پ تاسو باندې من نظر ساتما په منګ نظر ساتي په بیگ باندې نظر نه ساتي نو په بیگ کې زما څه کار دی پر دې بیگ کې نظر په منګ کې ستا څه کار دی دا منګ دوړه ته سلطان ډاکو کارو چې په منګ نظر ساتي په دې بیگ نظر ساته دا یو سا ویسا تمالے جواب راکا دا کلی تے کزے کلی زے ما سامان زما کار دے سامان روڑل او مال را کون دغلا دے د سد دی کی د شوکی مال دے دی کی پاوڈر دی کی سشے دے اغستا سو کار دے زمان دے بس تن واخر کے بت گیری زب تانے تے یوسف جن دادی جانی دے کی دیش دے کی بمی ہاں اپ بم مان دے کتا پاسے دے لے وینو بم مال سے دم رزل خونی چوی چیز پاس ما دا بم تا تا بوئی چیز چوا ما کنا یعنی اگر سڑے الٹا او دا والا پا والا کا خیر دے دی پیسے بدل ز در کم تر خاطر راشی یعنی یار دے دا بیگ ولا کار نگی دی صرف دخل کو جیب دد نظر کو بس پیسے تو وخی یار زما خبر ہو رہی مسئلہ دا بیگ دا کنا بس دا دی زین اللہ لے کئی چرتا خوا دی خوا کئی دل تنے اوچت کئی یار خودے تا گورا جانی اوچتے کئی یار یا خدای پاک اوز دا چرتے ہو سما دې چایواله پسر کې دا ډېر خزاوامه چرته بړمونه کې دا غبل پلیټ فارم ته وړه مال ته اکدما بیا راځم اچھا
زردخه اون غور دی ګلاری کی شکر دی او نه ته ما ته دوا یا ته دا ما ولی ورتخه تاسو دونه وخت جنگ کول ما در ته څه ویلی دي ستا په بار کې ما ورته څه شیطانی کړی دا تا چې دا کوکل غول وتا ما نه تپوس کړو چې دلته چا په دستانه ولی تپوس کوم جانی نه مې کړی دی تپوس درې کا بچای تیس کوم سلور لیک ا زنده باد او قربان شما جانی بس سامان دلته کی منم دی والله منم دی څه شی ما ته څه شی یا څه پولیس والا دې ته وې نر ځوان د قانون خدمت کول دا زل بای تنخوا مال راوړي ها ا دا ته وګورا جانی دا لاوي چې ما نه دی تپوس کړی چې دا تا لګولې دی رنگ بدی تور سی اخبار والا مڑا بیا بگورو بل اسٹیشن بگورو بس پرے رکھا یار بل گاڑے بس وخرا جی کے لیٹ تھے بس ماں خیر کے راترو والا دے ٹیم پورا دے بس جدا روان سی بل براش دی بیگ مسئلہ حل کی گی دا کم بیگ یارو کے یار زمونگا بیگ ہو اگر یار زمونگا بیگ ہو سو شو بیگ زمونگ نشتا تو ٹیٹی تا اوپا دی کنا نا دا دو نا کم بیگ ہو یا خدا پا کم بیگ ہو کنا سور بیگ ہو سور ہاں نا نا یار زمانگا شن بیگ ہو یار شن ہو نا زمانگا سور بیگ ہو یار خدا سور ہو دا شن نیو خبر دا دواړه بوزي تانه تا ولی کدی کلی تو رسیدل دی دل ډیر فساد پیدا کی دواړه دروغ وای هغه بیگ نو سورو نشینو ا ما ته پتا چې کم یو زئی شاه بھائی زارا زارا تانه کې دے تانه کې مخکې می ګیر کړو نو تاوی شریف سره دے او درته پتا ولا مخکې شاه پردا مخکې شاه او مخکې شاه تا بیگ درکې تانه کې پرو مخکې شاه تام مخکې شاه تاسو ته ز بیگ تانه کې درکو بوې زادا دوانه غلې دی ازما چو پیسے ملاڑے دادا خیر دے رابش سٹڑے میں شیف ویلکم ویلکم جی جی یو کپ چاہیے آپ کو خاجی خاجی بالکل یو من سلام خان پسو دے یو کپ شل روپے جی دوال دیر مہربانی تازه نن نه اخبار دار سبب نن غر کوي اصل کې ما دا ویل چې دا تاسو روزانه تر راځي ولی نه نه بابا بابا اسی تاسو په کول په څار تاسو تلی وای کنه دا دې اوس واپس را لې نو سبب هم سار ځي آو جی بالکل صحیح دا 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 چینو متاثر کئی زو خو روزانه دا دیم جی زما ڈیوٹی دلتا پدی سٹیشن دا دا ڈیری بودی نا دا او زما نا چارتا ولی دلتا ما سر یو نیم سل کلیان دی زد آغی صدر ایم جی صدر صدر آغا یو نیم سل کلیانو زد صدر ایم ما لبوتو نا را کئی آو زی مشر کڑی ایم دو دلتا ڈیر دبدبا دا زما ڈیر روم دے زما دا سالم دلغه بولې شو دا چې والم دلغه بولې شو
تاسو دواګانې دی پولیس سیب سوالي سټوپټ خلک دی هلو خپشما زموږ بابی تا تا ډو لفټ درته یاره ترا باندې ډو خپکیګم وای ګور موږ خو کوشش ډیر وکچې یاره آ دا تا چې کوم کوشش کوله مس کې شپېلی وال پر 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 غرشل کدا شپېلې په آرام کله ګو ما وسره خبره کوله ستاره شپېلې لا سپاتې زاز ما شپېلې معنی خبره رااله یاره ډې ډېر سباله خبره جی کړل خیره بل ور سره خبره کوم راضی راضی ګور ورته ګوڑا ګوڑا وایا خوله به دی خوګی پتا ماشا جانی لاله خدای دا خندا ګنډیر کنو ها وا دی به اور زو دک کسبری هی ختم جانی لاله ډیر باندې خپش ولا کنا او کنا ها پیګه چرو دا ولا تاسو ران ګورا افا کمړه نہ لا رخ میں صحیح کپا کما چلاڑا خیر دے ڈیوٹی بختم ہی ہو کنا سوال ہو راجی دل تنا ہے سوال اور سدسی کو پٹو بس تو گورا کر لان دے بلی کو سنگ چا جہانگیر خان پا فلم نو کیوں باسی ہاں بالکل زبردست اے نہیں دا دا خیال سارے تو خیال سارے او بھی من لیا رہا دل عزیز دا کوچ والا بس جہانگیر بار کی بس راج ار سڑے تاسو زڑ چوت دے مڑا کار سڑے جہانگیر جوڑے دل شوینوار سڑے ب جہانگیر وے زی دل جوڑی گما کر ولی مان خزوان دے زی دل جوڑی گما بس لگی پیسے رانی کی دی لاور پوری تلے شما بیا تا گورا اے تاسو بیا گوری کنا جہانگیر خان لے تو سوران چ راضی دا دا زما دا اخبار نو مدس خر سے کہ او ما تا گورا کہ زما تصویر اخبار کرا شی دا اخبار نو پٹس بڑن دے کہ گورے بیا بنی بڑن دے خدا پٹو چ کلا اخبار کرا غے لان دی بیلی کلی سچے جتھے ملو پھڑ لو س مطلب میرا مطلب دے غلی مس نہ نہ مطلب می دا دے چ
نوستا بس ہم دې کارون کې په پټو راځي نور تاسو توري کړی دې له کو پړل دا په کومه جبه کې د اخبار رويشتو پنجاب یې کې کړ جانی دلا ستا ته سوران چیرې د سبا کو مې دا بس وسره وخت ورسره غټ غټ خوبونه ګوري ها ای رزان غټ خوبونه مو وینا چپ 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 ٹرین رالو بالکل غلی شي غلی شي سچلو شو جانی لالا غلی شي غلی شي غلی شي اغه ماستر دلته ناشته وکنه اوه بالکل بچ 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 بس بس کارو کارو علی ونه چو کارو پیسې دی مونږ دسو بسم الله اچھا ما سره خو کې تیر شوم دا خوشبو تی راتلا دا داغې نه پاتې دي دا نیکلس داغې نه پاتې دي لاس ولا یو نسی لاس ولا یو نسی تاسو ما پوری خنداګانی کوي کنه شابه خو چینګه کا دا دی ګورا خدای راته داغې امانت پاتې کو خدای راته داغې نه پاتې کا میڈم دا پرن ستاسو نه پاتې شو اب ما تو چی ها ما خدا له ټولو ما اور پیدا نو کو زبرته میډم دا تاسو پرې وته ما په خپل جیب کې سنبال کی خو ټول شپ نه مو د شه دا نه کس ما سنبال ساتل مهرباني ستا ډیر ډیر مننه ته سور خې انسان بس میډم دا خو ستا مهرباني چې زما غو دغه شړې تا تخخ کاری یی زه خو یو غریب ټیټی ما نه ته غریب نه ته غریب نه ته زړه مری ته زړه مری ورته تاسو باندې سور سنبال خو سمره سمبا بس اوس ستا د احسان به څنګه ایرو هیڅ احسان نشته میډم هیڅ احسان نشته بس میډم بس ما ایر نه کوي نه نه تا به ور ایرو ته دومره ښه انسان یې ټول عمر به ماته یادې کنا وګوره ټیټی واوره دال به سباره د خیره شابشه د خو سکریپټ مخ کې نه لیکلې دی واپس به دې جیب کې واچو ورکم سر ستا دې شي زه ته ګوره خو صحیح سبا له برازي دا دوم نه خوشاله گمه دا سینه چې پولیس در پس را ولی چې مان غلا کړی دا پټکړی دی رانه اسی ما د خدای پس مکه مونته دی غلا کړی دا اسکریم خوڑل اور خدای ظالم په تنه دی اند وی مسلمانی کې او تختول دی اسکریم او با خدای دا سترګې څنګه دي وای درته کما چې فلم جوړول کنه دا کې دی پرې نه دی خپته باندې دا پرڅه کټ کا صحیح ده کنه زما فلم جوړول دا په پاکستان سره ویل نه ها نه ما سره دی وخت یې تانګا صحیح ده کنه صحیح ده ها وای الله خیر بابا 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 چے والی چے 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 لگا ہاں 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 دل یو پیالے چے روڑ ہو پیالے کے والا پر روڑ پورا پتیرا والا روڑ خج خا نا نو دا ماشوم نے سکرین تختہ ولے نو دا دوم نہ غٹ جرم خو نہ دے کڑے چے دوم نہ دغه موتا چولی دی تا سو تے سپتا نا چنا سوکتے دا خطرناک ہاں گونگا بدماش تے ہاں گونگا بدماش گونگا بدماش
ویاو دادا خدای دې ګونګا دې خدای که دل جبه ور کړې وې تو به خدای د سترګې نه پوره نو چې لا جبه وې افاتو نه نه سوجا افاتو دسا سوجا دسا موټر سایکل شتا موټر سایکل شتا ګاډي نشتا نو هلمټ دی والی اچولې سوجا بیا پاشا سوجا لا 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 هیڅ سوجا لا لا اے ریل گاڑے وان نڑے چڑھتا سچا یہ خورش تا کا ڈنڈا لگا ہلے کا دیکھو خبر عادت کرے ہاں نہ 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 اے بابا ہلے کا وہ سب لو بنے او خوش ہلا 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 سمجھ لگا یا اللہ خیر یار پولیس ماما کینے کینے جز چے در کما تولا چے ور کا کی دیشی دستاد لاس چے اس کیو ٹک شی راشا کینا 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 او بابا خیر دے بس کینا یارا کینا بس بس داوالا داوالا اصل کی اغه غصہ زک کئی چیز دم نہ غٹ بدماش مما صدا کمزور شان تے یو پولیس والا یو لس خور سوے کنا چے اس کا تی دی سے دا ہن زناور دے زناور خو خلے گری دی کینا کینا اغه کم سے ٹپ راوڑے خدایا پاکا نانا پناستا پناستا دا کب تے ٹپ نہ دے ورکوزی گا ما لکا لگوے تا دسے کاکانا تا دسی نیولے انو آگے سنگا اس کی از ما کب ونا خوری ما خالے چیز چیز تنو دس کرے باس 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 ٹول برے تے کب کینا ما کینا چیز پی وار خدا تا خیر کی داشنا جنڈا خواتا خواہ بے با مسمنڈا کی ای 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 باس باس دا کپ پر دسی سپا کڑے دے کلے چے پستر گونی دی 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 یا اللہ آ تو خوری الگاڑی دے پی پی کے کنا خوالی دا نیسم نیسم نا خلو مروانا وا سم سم نا لو تا دا اسکریم معشوم نا والی پٹا ولو دے دا سر شریکو سا خا او گورا سوستا خوخشا لا واغه ځان لا په ټیمګو غستیو او تا ته پټکو لا دې تاسو اړیالي جې ته بوزي ټاله کې اچو اوس خدای دا غږی کې دی نو ته خیر دي تم شور ګونګا یقین وو مجرم دې زه حکومت اعلان کړو اعلان ها ها 500 روپو په دبا نه په دبا نه د 2 روپو اسکریمه تختولې حکومت 500 نه کړو په اعلان یې خیر نہ نہ تا تا نو ما تا تا نو تا تا نو ما یا جانی لالا ہاں جی اسے کتا دا فلمونو ہیرو شو او تا تا سرویلن رازین ولا دا اخبارن دی بس تا تو سودان دی او بیا بس سنو دا مزی وی جانگی دی جانی لالا منگا دوار تصویر استے تے پوسٹر دا بارے ہاں اے لے گراؤنی سا دا سی تصویر بو با فلم کی دوار نو دا تصویر با ہاں ہاں اون تختے پولیس نہ کرے ہاں ہاں بالکل بچتا نہیں جی تاڑا کی جیل تلاشا جیل ندی بیازو زمانی تی کوم اوزدی راولما زو فلم شروع کوما آ تو پکی ماستر ویل راجی خا اخیر کی بری پشگو کی راکا آ آ خا آ گڈ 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 ز بس د سے کارو کا دا چپری چ بوزی وس ها و چکل درا دا وسا او دی خوا دی خوا دی خوا او دس دس دا یا یا اللہ خیر پقلارا پقلارا زی داش یا اللہ خیر خیر یا اللہ خیر وا یا اللہ خیر های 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 توبہ بلا و برکت اے چه والا جانی لالا بوس فلمونه شروع کو دا زنا ور دیو کتو کنا دا بو سره فلمونی گراجو پار اخبار کې د دې تصویران راځي او ته بدغه چه خرڅه اخبار کې د دې تصویران راځي ولې دا مونږ به څه چولې خرڅو ته بدغه چه خرڅه دغه چه نه دې ته بناسي چه نه چه نه راتلون کې کې بزور سره ویلنې ما ته بدغه ملن ته پک مار یو منټ یو منټ دل ته شد خندار وځي دي پتا شو تیرې پتا شو تیرې دا زما ورځي دي خوال میرا شد خندا ورځی دی بیا لے ونے شو خوال میرا شد خندا ورځی مس وزتی نا پتا شو تیری اس دا لاکٹ شانت چی شه دے پتا نہیں دا اس غپ سی گرزی Thank you.
یو خدا جانی خر کو سامان سامان نیکلیس چرته دلتا ناسته نازو ویلکم میڈم یو نو اباؤٹ دیٹ آئی ایم دلتا ٹی ٹی صاحب او جی جانی جیکشن ٹولو نا غٹ افسر آئی ایم ہیئر تعینات Are you welcome? Nice to meet you. Thank you. تاسو زما نیکلس خو نه دلیدلې؟ نیکلس لک سات مخ کې زرا غلې و منو مان دلته چې تاسو اوس ملاوي کی نه؟ اتور شانت تا او بالکل بالکل او بالکل چې غاړ کې هغه مجنون یوړو سوک هغه مجنون مجنون هغه زمنګ جی جانی نه دی جانی جانی کلی کولی نه ده سامان اوچتول والا جی جی اغه جی اوچت کا اوس پتہ نشته خرص کړي به یا تاسو پسی ګرځي یا واپس او چې لک تاسو له واپس کی دی شي دی خو ایماندار سړی جی نو اغه کوم ټایم دلته بیا بزرا شم اغه بس 24 ঘন্টه دلته ای اغه اوس تاسو پسی ګرځي تاسو اغه پسی ګرځي مطلب دا خو کار ګډ وړ دی خو کله تاسو باندې خلشان ته دودپتی وس کما جناب ټیټی طرف ډېر مهرباني ډېر مهرباني اغه چې راضی نو بیا به زه راشم اما ګوره غریب سړی دی بس دا سامانونه مامانونه او چته ایته خو افسر ما جی ټیټی تاسو کله کله چکر لګوي زما طرف نه فری دودپتی سکي وادم کړی دی جی جی واده ولی تاسو نو مطلب تپوس مې وکړ جناب امام نه دې کړه کنه مال کې دې شي تاسو نه یې کړه نو اے ٹی ٹی سی بو ورګه چې جهانگیر لال جانی جانی لال میرا شي به بوته زوي مخه ولی بیت بلی لګو ولی ولی هغه دې کړه دې ست پوسه دې واده دې کړه ټرای کوي نو موږ ټرای نه جاری سات دا به زمونږ باندې جوړ کار وکړه ته دې خپل جندو سره واده وکا او دغه ته خ جوړې ښه ستا څه کار دې تخل کو نه ته پوسونه کې غلې شه ټو نمبر دې زړې پتو کې چې پکړه سر پتی واچه مخامي دې شکنه وباسي غله ودرګه خوندې جړې جندې ټول مر خجولې دي بابا دا څه غره دلته نه بدی دا ټیسټالو چت کما غره آی ایم ٹی ٹی آی ایم ز زماړه جانی دي خدې لري دا غز دلته لګولې مخه ستا غوندې کسان به غله شا کنه اوس جینې په مخ کې خبرې مر راس پړه مست کار څه دې تزمونګه گاګ سره لګې ستا گاګ دې چی شه دې ولی چپس راغلې دا مانه بلواریم چیس کړي وا وختي دینه خو خدای ته زمان نکلی نه تاسو خبره خو واورې کړه نه جی ډېر مې ماشا الله خو ته ویلې جی تاسو نه چي یارو ولګې ټی ټی سیبو اے ٹی ٹی سیبو چکل یو موزس خلق خپل منس کی خبره کین نو تاسو دا خله بند ساتي بند نه ساتو دا بنچانه زمونګه بابي جوړي کی د جانی داله کور ودانا بس وځي یو زبوسه شکایت لګوم ستا پالیشی اخ لیک نه ته وبسم چې ګرځي اخبار په جانی داله ولې دا چیس کا زړی چې ته دا ماته وی وای چې دا د دې اغاز ما خیال کې ماس کې چې د وسپنې چې او هغه د سرو او د سرو هو کنه چرته خرص نه کی کار را لونه نه هغه دې پسې ګرځېدو چیرې د دې د نشانی بسنګ زمال استرازي ها بس شکر دې چې زمنګ ملاقات راغره شکایت دی وته لګوم سلګې میرا خلی روح به روان دے ڈا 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 ڈن ڈا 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 ڈن راشا راشا خوشی میدان جانی لالا سلگ میرا اغلی راغلی و راغلی وا بابی راغلی وا لمرا او کنا تا دی خودی وی ما دی خودی وی او دن تا پوسو کا کتا دی بیر بابا وی چنا و راغلی کل راغلی وا اوس راغله و ایزما دغه ورکشوي دا شي هر هر ما در تویل کړ چې دا غیده دا غیده تاسو نه دا غیده دوم دا غیده کړ په کوم لاړه په کوم لاړه بد دا سی لاړه ما ته ویل هغه جانی وړه د خرسي نکی مطلب می دا چې مال کې دي سب زدي ورته خل ظاهر کړه مخ نه خرڅ نه ما ویل کې دي شي خرسي کې دي شي تاله واپس کتاب سے تله دے کې دي شي جانی لاله نورې سوي نورې د تپوس کو وی وعده دي شوی دي مې صبر وکړ چې جانی لاله راځي تپوس زبستا شګت لګو مغه ته نو وعده تپوس می ته خالی وک کنه دا سنیر نه غو تا کته نو ولی ته دی خبر را شتا ته پوس کړی دی آی ایم ٹی ٹی دا سر ٹی ٹی دی جانی جکشن اے دی غر کدی جندو سره وادو کدی شپیلی سره وادو کا لا شال تا پټرو سره وادو کا نو تای دا بلا غی ته جستا واده شوی دی دا ست عمر نه دی خبرو تا ما شو بی جری ته تا واده شوی دی نو ته پوس می ته کړی ته خبره ته پوس دی کړی ما ما لگی نو ولی کا کا لگی ته سوګی ته دا غی دا ته پوس کړي بس تا واده شوی دی نه دی شوی ځا نو ست پس شوی دی نو ځا ست پس نو تی دا دا کومو خبرې دی بلا دا یو څه خبره نه و چې تا غی ته پوس کړی بس نه دی دا ته پوس کولو تا واده کړی دی نو ته چی شي هغه ستا څه د چې دومره جگه کې مطلب څه شي دا به دا غی ته پوس کړی و جانی دا ډیر اکړی دا خوده
خدای هغه جی پرتا خدای را کړی دا ترا نسره سوجی ټی ټی ولې نو چې ته نه وینو هغه را لازم له خدای ور کړی ما غټ او بخدا دوزل په زور وای ټی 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 ته کا چاته بدر دوی جانی لالا ما وته دا زما بابي جوړیږي ته جانی لالا کور ودانې نو دسې غوسه راتوګه او یوس به دلته نه بارو نه مې مر صبر جانی لالا بارو دا ټی ټی نه دا چې دا پټرونه دی ما غاړولم نه هغه چرتا او ته چرتا یو جمعه سبق دی نه دی ویلې هغه انګریزي وای نو ته واده وم کې نو ځان به په غم اخته کې ولی هغه نه بجدا کوم انګریزي کنه انګریزي کوم ګرانه خبره جبه ده کنه بھائی ته وایو انګلیش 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 وایو انګلیش اوه انګریزي وایو انګریزي دیکھ اسے کمال ہے بھائی بالکل نور رانا تب پوسو گزا یار مطلب مدا دے اوے وا انگریزی انگریزی نہ کنا انگریزی انگریزی نہ کنا مڑا پریدا یار گورا خپل خپل برابر سر ابا وعدہ کے نو بے با کامیاب ہے او سبا بے نوکر جوڑ کرے تا نا ولی بے نوکر رال جوڑ کرے ولی بے نوکر جوڑ کرے بس سامان نو چتے یار تب ما کے سامان نو بے گن ہو چتے او بے ایک بدی خستے روان بھائی نا یو رقم نوکر بے در نہ دک سان جوڑ کرے اسی ورت ویلی چا غ خو زما غلام دے زما مزدور دے دا ورت دو ورت ویلی نہ نہ خدای دے خلما تک ولی شے شے دا خلما تک ما دا خبر جانی دا غلام دے مزدور نہ نہ ما تو ویل زدی دغه پخ پل خدای دے غلک پتن خاجا گڑی کے نہ ما ہو ارسو دلی کردا غستی ودا بدل سٹیشن نا ہاں پور دا پارا ہاں تنخواہ دی کٹ کولا ہاں پیسے دی کٹ کولی دے ور سره پلا گتو شیو کوئی مال مکڑ کو مال مکڑ کو غریبی ما غریبی ما تنخواہ ہوتے جھگڑے کے خدای دے خلکا او ما تو وچ زمانو کر دے ما پٹر ساتھ لے دے نہ نہ مطلب می داو ما تو ویل زدلتا جانی جکشن کے افسر افسر نہیں ما وڑی دا دلتا ستا نیم پلیٹ لگے دلے مشتاق مشتاق خان جانی جیکشن آفیسر ٹی ٹی بڑا کا تو مشتاق یو کتے اشتیاقی وہی ٹی ٹی بس دتی نہ زیاد سنی تو ہم کلی سدل تا کمشنر خنے لگے دل تمنگ باندھی دم نہ روبو نہ یعنی سل کسان دی زما پ انڈر کی انگریزی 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 دے خیال انگریزی سنگ انڈر می ویری انڈر انڈر یعنی سل کسان انڈر ہاں بس دا یو دا کلا نہ چتو لے نو مشر جوڑ شو یو انڈر دی ز کڑے دے بس انڈر دی زما انڈر دی انڈر انشاءاللہ دا انڈر بے ورس پاس کی گی جانی دالا ہاں جی ستا وعدہ بغی سر کی گی اوزا بدل تا پٹورو مٹھانا خرمدانی داد خوار پڑک والا کتا جیزو خوار مرد خوار دود پتی ورکا زمان پکاتا کی ورکا شاب شاب دسی خوگی خوگی خبری کئی مادی خراباندی لگی خراباندی لگی زا زرشا شاب شابا دیر خوگی خبری مکا ودس نیچ شوگر دی وش شوگر منی کی گی لاری شمڑا نو گوبا از اما یو شاگر دی پا چوٹیا تر ایرابش دم را گندگی دی چتے دسی پا خختوشتے و مادر پتا بس مٹھان خبر ہے لکه ځان نه واسه ګډي وړي مو وردا ټي سٹال دې دلته نو چته مو ول هغه دې تیر سو مو غره الله بي ماته ویلې دا د ستار ټي سٹال ماته اوچه وای چې اوچه دې کدل تا دا څه ستار bale څنګه وته دا ستار ول دا ګډي وړي خبرې ګډي وړي سر اشتیاري یادې شي څه ولی ته څه شته دې یو پیاله تلاش کما ټي ټي ماستر ورته دې یو پیاله تلاش مشتا خان مشتاق خان ته دې یو پیاله تلاش کا ولی لاس کم پیاله ته زه به دته ته پورا دې کوکه تلاش کوم پیاله ته زه لاس کول وایم ته یو پیاله تلاش کا کستا لا ټوپه ما له جهانگیری په سټیشن کې نو غردول کړه زما نوم بدل کته ته یو پیاله تلاش کا دمنه ثرو دې نشته دې چلته به ورسه تاسو غپ نه جانی دا خبر اوره ده دا چې والا نه دې دام د سر ملو دې وای چې جانی لا راشي نو دا په مخ کې بزده سکو ما سے تا پس دام دے خبر کی دا چے والا او گنا قسم دی وئی دے ما پجنگڑی او گنا دانی چے والا دا چے تو گنا اچھے دا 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 دے رو خیار دے تا سول پک تیارو تما دے سر جنگے نا نا تما دے سر جنگے بس بیش ولے نا نا گزار خود بایل شم پورے خو خیرہ بدر تو کم خدے دا سٹو کے رکا گور ما اسم نے کڑی کم چڑیش پیو اک وے نام تاس تو کلو دا پالیش نے دے چ سنگ دا پیکے اڑا ولے دے کنا
دین پیشه چې دا جنگی خلک کینا کینا ٹی ٹی صاحب کینا ہاں ٹی ٹی صاحب ہاں جی سٹیبل سٹیشن تا تبادلہ وری نکی اللہ دی ضرور کی دے سٹیشن کی سچ اندے چ تم دلتے کلو نہ خودی زین ما نو دلتا زکے ما چې دلتا ما یو سسٹم ساتلے دی پٹیم باندې ٹرین و درو ما پٹیم باندې ٹرین روانو ما یو سسٹم می دے کنا نو چې خسڑے چ کم خ کار کئی کم زکی اغا نہ تبادلہ کیگی ہا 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 تو مطلب ہم دلتے آو بس اللہ ملشن یو خوب ہم دلتے نو والی نراسی خبر ہے تو ما نو والی تنگ راغلے گورا تو د کولینو مشری الیکشن دی گٹلے زستا عزت کوما نینو گورا ز ډیر سخت سړی ما گورا وو نرا تو خود دومره سخت سړی دی وقت شپیلے وئی شپیلی باندې چکو لگی دومره سخت سړی ہے ہاں ڈوڑے جی نوکری څه مطلب دې سپیلی باندې ګوره جانی زه ګوره تا ته وایم چې لږ شانت زما پروټوکول کده زه ګوره زما وردی خیال ساته بس دې خیال دی چې ته دلته نو یعنی والله ہے چې باقی خو کیسه ګړه وړه وا کیسه ګړه مړا یادې جانی لے یو کپ تیز پتو والا چې ورک چې ماسوی کار کوي جنې ته غیب شوی دا وس منګ باندې غوسه سړی جنې جنې په ادب نو مخلا وانی بادم خا وس بز او داس کومه بیا به نو مخلا میډم جی وایا میډم جی جانی صاحب چرتا چرتا بدماش را کر ڈاکو دا سوای و دادا بریت دادا سترګي کټا چمکدار سر د جمعه خان په موجودګی کې دغه په علاقه کې ډاکو منګه خوندا ویو کنه چې جمعه خان په موجودګی کې دا بل سپې څنګه رالو مون خو دوا کا ولا خدای دې راول خدای دې راول چې اوسو ډغری در کې خو ته ما ته دا وهته دې د کلیان صدري تا روب دې تا دبدبه دا تا غنیول ولا نه دې هغه سر سامان ولما دې سنی ولې څنګه سامانو وای سم ور سره نوت کړای پلاس کې چولې وې نو څنګه ما دا هغه کړې نی ولې وې نو کم خو لاړ بس واپس بوت لو کړه لاړ کنا ها ها لاړ شکر دې هر دې بلا نه خو خلاص دا کوړه تل دوه دې شوو بلا نه خلاص زما دې ټی لګې دلې وا په بل سټیشن باندې مړه وا چواله اوس ورته وای کنه موږ ته دې کم فریاد کولو تے پوری وی دوبرا پیسی دوبرا پیسی دوبرا پیسی دی ما پوری ہاں پیسی دی وہی قرضہ میرا ورتا دا دروغ ولے دروغ نہ ہے مدد تا وری دروغ ہے ور شو دل جواب ور کا دروغ شاب دروغ ور کو سریشتیا خو ډیر شیطان گرے خا دا گورے دا گورے سو چل دے دا گورے نہ تما تا داوا اے چائے والا صبر کا صبر دل تا گیس نہ لگی دا چائے چکم دے تے قانون پہ اجازت دل تا خرسایا نا نا داد جانی پہ اجازت ہو ہاں دا جانی پہ اجازت خرچ ہے دا ما تے کمی پیسی دی ہاں دا تا پوچھتے ہو کا ولی دا سرکزیا ما تے کمی پیسی دی ولی دا روزانہ چینس کی ندی جائے نہ چینس کی او دا گاکان چی دل راضی اگا پس دی ولی دا گاکان ولا ترا ولی نکتے زد دل تو در کم کرنے دی زکی واللہ ہے کہ یو گاک والا راشی کسنگا جانی ہاں کرا ہاں ولی تا بدماشی سم دری چاہ خود دا پکاتا کی دی اته چای دد پکاتا کی دی زما کاتا کو خو سفر دی نه د سر از ما جبه شوی وا چې دا بس ما خو کې نه ودریږي ولې جمال بیا گاګ ناراضي هغه بس څنګه چلوي او نو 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 خدا توبه خدا وې دا بس ما خو ته نه ودریږي بیا گاګ نه دومره شپې رکړي یا تاریخ نه نه پټ وای وګوره ما دې خدي وي کما سپيره کړې ما خو ستا روپ دبدبه چې ګولا هغه گاګ دستانې ریګي کنه دې نه راځي او دا نه دی دا د دې ستا د تګ نه با ټولو گاکانو ته ویل چې دلته یو غل پولیس راځي هغه لب یو روپۍ نه ورکوي او جیب نه پیسې وباسي تاله شي بم نه ورکوي ولا جاني ان تک کده اوس یقین در رکھے ما دې خدي وي کچا ته ویلې دي تاسو کې دروغ وای دا ټول دروغ وای کیرته کیرته بم زما غرور رورا تما غرور تما خدای باندې لوخو کی جانی لالا خبر ته دوکا کړي نا جانی زدا ته زتیرو شپیتو کالو نه پیجنو شپې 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 ته دا څه ته د شپې پکې نه لړکا کنه ها دیر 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 نو ما ته پته نه چې دې دروغ نه وای ها
او رختیا د خوانه نه تیر وته هری سمنه در واوره واوره زما صفات واوره نو دا دروغجن چې کمه تی او چې ته ماته دا مات زتا کمه پیسې دي ماته کمه نو وای کله مګ دې ویلې ته ماته ویلې وکړه چې هغه بقایا د دنه والا هغه چې کمه چې د سکلې دی وې د دنه والا زه نه منم توبه خدا ماته ویلې زما دکان نه بند والی یو خري دو جب کې واځي ماشومان لا ايش پهلې استاره ته رختیا وای کنه چې غلطی دي چا ده بند کا مړه دا یار لکشان تا پروتوکول نه مونږ ته د سکول مرګمن کاری تری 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 نه دا شپله استاد څه مطلب دی شپله استاد څه مطلب دی مشتاق خان خان باندې زور ورکوا نه دا په خان زور مو ورکوا مشتاق خان ټی ټی په ټی ټی باندې زور ورکوا ټی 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 خپل بھائی جانی لالا او دا مو ته وای کنه وې دې سپیره راته وی چې پیسې مرا سره نیمه یو کور تر باندې سوداګانې مړي دې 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 نو ویل زنه مه ما دنیا دی گیا دا دا دغه سپیر لګیا دا چې والا دا ورځور پڅ اخ دا غ طرف علی ته زما طرف ولې نه لګل تر اچ د جوړ تا طرف ولې والا من ته زما ترور دې بس زه زما کار کوا خو خوده دې نه دی دا بکل شه یو میټینګ والا دی ویل چې بیگ د پټ کړه دا بیگ نه ولې چپ چپ دا خبر بروست کو ز جانی سره میټینګ کوم جی جی ها جانی جی جی نن ستا دا څو ورځې نه ګورم ستا په چهره باندې صدا سي رومانټک رومانټک ځاسي پوزیشن راته یاره چې والله صدر ته ویما عدالت ا ماستر نه راځي اسهار تی راضی دغه خوا کې بل سټیشن کې ملګری تا کړی او راضی او بیا زی او بس امه په خښوي نه را قسم سن خپل چې یلا دا د خندا خبر نه ده قسم خورا چې سکول نه ده ته په ژوند کې او ماستر سره عشق نه نه سکول والے زړه نه ایسه خدای دې به خل بازا دا زړه سره د ټیټی سره ده او دې چا والا سره غل کې نه زمونږم پړ ده او ما ته ګوري خان جی مال خو کې قسمت دلته ناستو په دې ځای کې پکم ځی زرا او دا پکم ځی تاسو راسي دلته زرا استو با چاغه لاړه ما اسو کې دیرا پورې خنداګانی کولی خو قسمت ته وس چا لای قبلې نو پسو کې مری کولې دا لاندې پروتو دا د اغې نیکرس دې ته یار اغې نه مور پس لاندې پروتو دا ساده پر غرزول دې اپر الګ دې پتی راوړه دې پتی راوړه دې ته پټکړې پټکړې غل کې نه ته غل کاری خدای دې بیګه یو سل 500 کلیانو مشر دې ها ها دا کته پروتو دې را تو ویر چا غور پس واپس راغلی ما لاغه بیا راځي دا ما سنبال ساتلې دې سحر چې کړه راړه د خیره سو واپس به ولا ورکو ته خو مله یو توفه ولا ورکنه دا به ولا ورکه ودری کا دې پسې ډایرکټ توفه ورکم چې دلته خو ماسو درا اول به خبره تر کیږي لهن به سټ کیږي اغه نه پس به ولا توفه راوړم نو بس داسې طریقې سره خبره ور سره کو ګوره ماستر ادا او کرا او ته کار خراب نشي دسکه خو سره سم دس خبره نکو یعنی لالا پټ کار کو دا دومره سپیر دي دومره ما دي دیس ټیټی خورا پورې خپل چنګا چنګا کول چنګا چنګا کول اوس غلې راځه چې ستاله نور سره فټ شي کنه نو تاسو ته وکړه چې بل خو رښتا هم واده نه دی کړی ای پالیشی زا زا تم پالیش کې لګې څه چل څه چل تا نه ما ما ته خوده وای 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 خولې بند کا وی وای ودوا وای یا بکل راځي نه ما خبر خو زه دا وایم کنه چ جانی ستا مینه ده خدای کامیاب کی پتہ زما کامیابی ده مړ امین دوک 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 په دوت پدی روړ دوک دوک کا دوک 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 شابا په یو زیوس کا خبر اورا چې ته اوټل موټل ته روټای موټای سره چکر کیږي با ک پیسې در سره کمی ما کا وای کنا ها یاره زندہ با زندہ با ما سره اکثر پیسې کمی تیس پیره ته ونو اے دا سر پوس پوس کاو خپل ما پوس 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 نو وی کا سر پیسې می سری پکار بیا د مینی محبت په دوران کې ډیټ د پاره نو ټی ټی استاد حوالہ نو استاد د زید پردې خبره کوم نو ته فل بار کې دا نه شي د پیسو خبره وکړه نو مې کې دې شي را کی کرس دا وای اے چا والا ټی ټی سیب لم یو کپ ورکا دا دې هغه لم یو کپ ورکا هم سیب دې زمونږه ها دا وړو ټانو یو خو جز د کار ډیر زیات تیز دم کنه هغه ته پته دی جانی جنکشن یو داسې جنکشن ته دی دا یو کمپلیکیټډ جنکشن ها دلته غلوم راځي دلته شریف هم راځي دلته جیک کوتر هم راځي نو زما خوند د چوکس
صفائی چې کم دې دلته ډیوټي لګې نه نو تاسو چې دومره تیز یې دې ټول د پای تاسو تیز یې نو دا ریل ګاډي سره خو بس ورلې تاسو وړې وړې کا سره له کوم میدان سره نه دلګول سټیشن کې ته دې زما کار دې په مجرم باندې نظر ساته ها ها عقل کې تیز یې یس ها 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 جانی دا سټیشن ته مخامخ زما کیدون کې د ماشوکی والا کور او بیا چې خبر شوم نه کور غي بدل کړو ما کې دې شي بیا کور لراشي جانی دلا خطرناک مجرمان جراشي بیا په کور کې غلی ودی شي بیا ټی ټی سیب دک چې دې بیا خو نه باسه زړو اخبار خرڅوالو والے 24 ګنټي زما کزه کور کې مکبار مقدر ته سترګي مې ویخي سترګي دې چرته ویخ دسی ودی چې ولاته وی چې چا دریش په دې خوب نه کړ جمعه خان ولې په ما ګران کته ویخ وی کنا نو تر ټول عمر دې سټیشن کې بنوې دلته بدري ګلونه لګېدلې وې او بل چرته بوې لا لا درې ګلونه ورته لګېدلې ها پسار وچ شو وچ شو ته نه پوهېږې دا بل خبره ده نه زما خیال کې د مخم دسې دې تاو نه وچ اسے جانی یو خبر ارتا کوما تو قاسم دے فلموں نو شوقین یو ڈائریکٹر دے ارشد خان زما کو ڈیر یار دے ہاں سو خیال دے خبر اور سرو ہاں او کلام کلا وہ کور سا ہاں کہ فلم نیم کی بیوال یار ہاں بس اگر فلم بابا شکل اسیم گورے دے جہانگیر خان سره ملاوی گی لخیرہ سره ہاں او تے چے پدے پدر سکرین مان راش کو یو کار بکے ہاں جان سره بم عمرہ کا گی دے نا نا بالکل بالکل ما سره بہ کرے ہاں صحیح دا با غزیبہ پتک فارغ ایتہ بلا سره ڈیرا لا گج سو داغه ماستر کله کینا هغه ماستر دا رومانټکس خو دبره کګه وګا نه دا کنه لګري هو دیګه تانه دا ماستر سی جړه نه دی ته داسې داسې چلو نه کی ها نه هو فیلینګز پیدا کا ها فیلینګز پیدا کا دا دا تر کا ها ماستر دا ها لګه ماستر شه ته خو ماستر شه نو څنګه سب دیگه نہیں ہو دیگه دو گھر جی پدی لاش کی دی پرس تے اخا آو جدا لرالم خا ہا میڈم اگا تاسو پرون دل تناس وے کنا نو تاسو خلاڑی بیا دی خل کو ما پوری خندا گا نی کولی نو ما چلا دیو کتلو سیٹ لاند استاد دا نیکلس پروتو ما دا سر سنبھال کو تو لاش پمی دا سر سنبھالی خو دا والی لا لاس بنوڑی کنا لاس بنوڑی تما سر کو نہیں کنا ہا آو اسی فیلنگ ورتا ہا دا ستاسو نہ پاتی دستاشو نا میڈم دا خو زنانه دی لیڈیز دی لیڈیز دا تا سره زما د ملي نه خاص دستاشو ها ها تی تی را شو ګورا بس بس دا چې ماستر را جوړا شو کنه لمه ته تور شو ماستر نه راز راز تان دار سی برادا جیلس انسان ته جیلس هیټ شپیلی والا ته شپیلی واه ټول عمر چوکیداری دی کړه غل شام نه اس پیلی ور دی امه توري کړه دی رچا تم ګار نه جیل سي جمعه خان جمعه خان نه کین جمعه خان په ما ګرانا جمعه خان نوم ګره صحیح اخلا او قسم په خدای چې دا قانون چې کوم ده کنه قانون دی جمعه خان سرکاری نوکر نه وکنه تا سره به پوي شو جمعه خان هغه ټیک وای کنه نو ته سم د جمعه خان پولیس ولې ته ځنه اوس ماستر جوړه مې دا جیل شو دا ما نه جیل سي دا اصل کې تا نه جیل سي ماستر تا سره غپ لګي نه دا تا نه جیل سي دی و سره سي دی جنون جوړ شوه دا تور پولیس والا مرتا ماستر ښکاری
پوئے کا تو گورے صدری صدری دا سڑے پوئے کا تور پولیس والا رہتا ہوئے ورش دا فلم اگر سٹائل کے لاڈ شجیتے تا پتہ ہو لگی ولی ہاں دا تا دا تور سنگ ویلا سنگا پڑک ہوئے تو ورطا تور وے اصل جی منگا ویل جاگا دا ماسٹری تو ہی نے اکڑو استا دا ماشوکی تو ہی نو شو دا تا بیوئے دا استا دا ماشوکی استا دا ماشوکی توهین اخلی سمره خخکاری ته بیا وایو ځل استا دا ماشوکی ته وایو ته وایو استا دا ماشوکی توهین قربان قربان دومره ما نه خوشاله غنو جانی بدل شوې نه نه بدل نه ما بدل شو ګوره ته ما څه کار نه پاره لګلې بدل نه مخه جیلستی ګوره استا دا ماشوکی نه بدل نه شو بدل نه شو هغه دې ته بیا وایلې استا دا ماشوکی توبه خو دې ماته شا ماشوکه موه بابي وایا بابي جوړو دوه والے بابي جوړا کړی پہلیش نه بابي بجوړی کیته کنه پہلیش جرا جانی کدی ماستر دې سره ستا وادو شو کنه زستا مینا چې یو ځل تا ته میراث ته یقین کو ستا په واده کې بزاغه بازی کړی واړم چې تا دنیا وګوري توبه دې تیار وای دې ترور وای د ترور وای دا ور دې که شادو دا استا دې خدای بیګه بازی جلسا داسل کې تا ته وای ہاں بمستر نے جلس کم خوادی کتا دتا وے ما خطا تا وے تا تا وے ما تا وے بازی گڑے بولے اوڑے تے لیوانے ک پولیس والے شکر کوا کنا بازی گڑے مطلب دے خوشالے نہ بگڑے گا مو گڑے گا مو گڑے گا ولی صاحب وے نہ گڑے گا دد وا تو خرا ترلا پے دا مڑا آو کیدا جانی کینا دا استاد کرے جوڑخ نہیں دی آو آو ہاں یار خدے تو گورا خپل کار توجہ ور کوا پردے سامان دی اوچت کڑے سامان دبل چئی اوچت کڑے دی دبل چئی بل خلق تا پسی گرزی او کم کارونه دی شروع کڑی مڑا حالت ماسٹر تو گورا او تا تو گورا منی تو گورا یار نا اگر چی راغ لن تا بم ور تخلوی دی تا کڑی کنا لفٹ دل نه درا یار سزا سزا مشتاق ٹی ٹی جانی جکشن غٹ افسر دا تو بار بار خپل نوم مون دا ولی خیر مشتاق او مشتاق او مشتاق نو تاسو ما او جانی یتیم راتو نو ڈیوٹی گورا جانی گورستا ڈی عزت کم تا الیکشن گٹرے دو کلے نو نینو گورا دا ٹیٹی تا نا سینئر سڑے مان دے گٹلے جا مان دے گٹلے الیکشن بیا کیشے الیکشن میں الیکشن میں دے گٹلے بیا کیشے نہ تس کولے ہی زما نا ما تا پتہ دا تبو شپیلے ہوئے نو یو 50 ٹیٹ کلے نو راجا مشین نو گورا دا دوبرا خبر نو بیا دا دین دیگ دی خبر تس لکے گورا الیکشن تس منگل پروٹوکول ساتھ کنا یار دادے دا ترز یوم الیکشن کے والا اور استاپا مقابلہ شپی شپی بتو اگی تے اسی جانی لگوارے ووٹ وار نکے دا آغا لوخے دے جامڑا آغا لوخے دے تام پی جانما دا تا تا سوے لیو جی خلق ما دے ما ووٹونا چو لی نا رشوات خوڑا لیو چاویو دا او کا قسم جما رشوت خوڑ لیو رشوت خوڑ لیو او اغه له پیسې ور کړی وی استا خلاف نو ولا جانی کدا کار ما کړی استا سره خیالو قانون نه خلک یری کیو کنه ها ای اولی وکړه دا بدل وو دا غی سره شی نه نه رشتہ وی رشتہ وی ورا او ویو نو جانی لگا خو نشو خوڑ لیا کنه بل سگه نو کنه جنگی په جنگی او غل چا ولا ته وو خا نو کنه جنگی دا په خزه په وار په دادې مړه لری کده کنه جنگی دا ور په جنگی کنه کنه تا دا سیف کنه خدارا ته وای کل چې ته ماته دا ثانیدار سیب وای کنه دا ځړ می دا سی باغ باغ او زم چې دا ګولول شي او ته ماستر پکې غانی و قربان اه دا غانی غانی غانی